السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. دا د کمپیوټر د زده کړې فری سیریز پنځم لیکچر دی. نو موږ تاسو په پرسنلایز باندې خبرې کولې. کله چې په ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک وکړو دلته د پرسنلایز صحیح ده. اوس د پرسنلایز د اوپن کولو یو بل طریقه درته ښایم چې کله راشي دلته ویل کېږي سټارټ صحیح ده، یا سټارټ مینو ورته ویل کېږي. چې تاسو په کلیک وکړئ نو دغسې یو مینو موږ ته راځي. نو موږ چې دلته په دې سیټینګ باندې کلیک کوو صحیح ده. که چې ته رائټ کلیک پې وکړي نو بیا به درته بل قسم وینډو خلاصه شي، او که کلیک پې وکړي نو دغه ډول وینډو خلاصېږي. نو دغه موږ سره سیټینګ دی صحیح ده. یوه خو دا طریقه شوله صرف کلیک په دغه سټارټ مینو وکړئ او دغه وینډو راشي. بل دا چې رائټ کلیک پې وکړئ نو بیا دا ډول مینو تاسو ته راځي او تاسو د سیټینګ باندې کلیک کوئ. سیټینګ خپله چې د پرسنلایز دغه اپشن دی صحیح ده. دغه نه کولی شو موږ پرسنلایزیشن یا پرسنلایز چې دی خلاص کړو صحیح ده. په دې باندې کلیک کوو. هغه اپشن چې هلته دی هغه دلته هم شته دی صحیح ده، مشکل نشته دی. نو دغه سیټینګ دی دا هم تاسو ګورئ ځکه اکثره لیکچرې به انشاءالله زموږ دلته وي. نو موږ په تېرو لیکچرو کې په لاک سکرین باندې خبرې کړې وي. او راځو تیمز ته. اوس په تیمز باندې کلیک کوو. نو اوس دلته چې دی دا هم تقریبا هماغه خبرې دي کوم چې موږ سره په لاک سکرین او کلر او بیکګراوند کې دي، او بعضې اپشن دلته زیاتې دي. اوس دغه کلر او بیکګراوند دا خو دلته موږ وویله، او ساوند او ماوس کرسر دا چې دا به انشاءالله بیا وروسته وایو چې کله دغه په سیټینګ کې به دا وایو ساوند کې، او دغه همدارنګه ماوس چې دا به هلته وایو. او راځو دلته بل مهمه خبره ده چې موږ تاسو خبرې کړې وي دلته موږ سره چې بعضې آیکن چې دي سیسټم آیکن دي، لکه مثال دغه پی سي ما سره څه دی دا سیسټم آیکن دی صحیح ده. صبر وکړه زه دغه وکړم دا اټو اورنج آیکن دا اپشن آف کړم. دا ما سره چې دی سیسټم آیکن دی، همدارنګه دا نیټورک ما سره سیسټم آیکن دی، دغه ریسایکل بین ما سره سیسټم آیکن دی، همدارنګه دا کنټرول پینل. نو دا هغه آیکنې دي چې موږ کله وینډوز انسټال کړو نو دا بای ډیفالټ چې دی د وینډوز سره خپله وي صحیح ده. دا نورې موږ سره چې د یوزر آیکن دی یا اپلیکیشن آیکنز دی، هغه آیکن دی چې موږ تاسو پکې یا کوم اپلیکیشن یې انسټال کړی وي یا چې د کوم فولډر یې پکې موږ تاسو کریټ کړی وي صحیح ده. نو دلته ډیسکټاپ آیکن سیټینګز په دې باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ نو تاسو کولی شئ چې دغه د سیسټم آیکن سیټینګ چې دی دغه کوم آیکن چې دی دغه آن او آف کړئ صحیح ده. فرض کړه اوس دغه ریسایکل بین لرې کومه، کنټرول پینل لرې کومه صحیح ده، او دغه ډیسکټاپ یا کمپیوټر چې دغه لرې کومه او دا اپلای کومه صحیح ده. ما سره څه شی وشي ښه. نو ما سره چې دی هغه آیکن لاړې ورکې شوې صحیح ده. اوس ما سره هغه آیکن نشته، صرف دغه د نیټورک آیکن پاتې شوی دی، هغه نورې آیکنې لاړلې ورکې شوې. نو آیا دا ډیلیټ شوی څه چل پې وشو؟ نه هېڅ څه چل پې نه دی شوی. راځو بېرته او دغه څه شی موږ اف کړي دي دا بېرته چیک کوو، چیک ورته ان کوو، بېرته به موږ سره راشي صحیح ده. اپلای. نو کله چې دا موږ اپلای کړو نو بېرته به دا ټول کوم آیکن چې وي دا به موږ سره راشي صحیح ده. دغه دی ګوره، دغه دی راغلی، دغه دی کنټرول پینل دی او ریسایکل بین به هم دلته چېرته وي، دغه دی د ریسایکل بین دی صحیح ده. نو دغه موږ سره هغه سیسټم آیکن وي راغلی دلته. بل دا موږ تاسو کولی شو دې کې یو بل اپشن چې موږ سره دا چینج آیکن دی صحیح ده. فرض که زه غواړم چې دا د سپیسي دا آیکن چینج کړم، ښه دلته چینج آیکن باندې ته کلیک کولی شي او دلته مختلفې آیکنې ته راځي. ته کولی شي د خپلې خوښې آیکن چې دی دلته پې اپلای کړي، ستا چې کوم یو خوښ وي. فرض که زه وایم چې دا دې پې راشي صحیح ده اوکې. نو زما هغه آیکن چې دی چینج شه دغه دی صحیح ده. پخوانی چې کوم آیکن و هغه لاړه او دغه آیکن پې راغلی. نو که چیرې غواړئ چې تاسو بېرته هماغه بای ډیفالټ چې کوم سیټینګ دی هغه دې راشي پې نو ریسټور ډیفالټ ووایو نو خپل کوم شکل چې دی هغه بې راشي صحیح ده. او دا څه شی وکړه اپلای کړه اوکې صحیح ده. همدارنګه بل چې دی موږ سره های کنټراسټ سیټینګ دی. که چیرې په دې باندې موږ تاسې داخل ته ورشو نو دې کې داسې اپشن دی موږ سره که چیرې په دې باندې موږ کلیک وکړو نو موږ سره به ټول سکرین دغسې توره پرده شي. او بل دا زه په یو کلیک ځکه نه کوم چې چیرې به زه کلیک وکړم نو دا سیټینګ په دې باندې اپلای کېږي او بیا دا کوم ریکارډینګ ویډیو چې ده دا پاس کېږي صحیح ده. په دې خاطر باندې زه په دې باندې کلیک نه کوم، خو دلته هغه رزلټ تاسو ته شو کېږي. ټول سکرین به بلیک شي صحیح ده، او ټکسټ به چې دی دا به وایټ کلر شي، هایپر لینک به په زیړ کلر کې شي او دغه تا ته یې ښایي چې لکه کوم تغیرات دلته راځي.
نو تاسو که چیرې غواړئ چې تاسو کمپیوټر د کم چارج ووایي او همدارنګه بلیک سکرین تاسو خوښیږي نو تاسو کولی شئ چې دغه پرې دغه ځای نه اپلای کړئ. او دلته همدارنګه تیمز دی موږ سره مختلف که چیرې ګوره دا د وینډوز یو ایمیج دی صحیح ده. که چیرې په دې باندې موږ کلیک وکړو د پنځه دي، که چیرې په دې باندې کلیک وکړو شپږ ایمیجز دي دا به موږ تاسو سره بیا په بیک ګراوند باندې راځي. نو بل مهم شن چې هغه موږ سره فونټس دی صحیح ده. نو که چیرې تاسو راشئ دلته فونټس باندې کلیک وکړئ نو دلته موږ سره مختلف فونټونه دي د لیکنو لپاره صحیح ده. لکه د پښتو لپاره بیل فونټونه وي، د انګلیش لپاره بیل فونټونه وي. نو تاسو کولی شئ د دې ځکه مثال د خپل خوښې فونټس چیک کړئ انسټال کړئ پکې. لکه دې نه کولی شئ موږ ډاونلوډ فونټس فار آل لینګویج صحیح ده. که چیرې انټرنیټ د سره وي په دې باندې کلیک کوئ تاسو او دې نه فونټونه چې ډاونلوډ کوئ صحیح ده. همدارنګه چیرې تاسو سره مثال فونټونه وي او غواړئ چې دې کې انسټال کړئ نو فرض کړه دا یو فونټ دی ما سره صحیح ده. همدارنګه دې نه تاسو کولی شئ چې دې کې مختلف تغییرات راولئ صحیح ده. دغه ځینې احساس غټ وړوکی کوي ان انسټال یې کوي صحیح ده. نور تغییرات هم پکې راوستلی شئ. او که مثال چیرې تاسو سره بل فونټ وي او تاسو غواړئ چې پکې انسټال یې کړئ نو څنګه چل به کوئ. نو فرض کړه دا ما سره یو فونټ دی، دا خو فونټ نه دی خو دا آیکن دی، دا به داسې ونیسئ دلته به راشئ دلته او دغه فونټونه کومه ساحه چې دلته به یې راولئ صحیح ده. دلته پرېږدئ نو بس خپل اتومات چې دی انسټالېږي. نو دا طریقه د فونټ د انسټالولو او که چیرې غواړئ د انټرنیټ نه انسټال کړئ نو دغه تاسو کولی شئ چې انسټال یې کړئ. ها بل چې د موږ سره سټارټ دی صحیح ده. دا سټارټ دا چې دی اصل کې د سټارټ مینیو په باره کې موږ سره خبرې کوي صحیح ده. چې په دې باندې کلیک وکړم دا کرسر دلته راشي دلته سټارټ راځي صحیح ده. نو دا ټول چې د دې مربوط ریلیټډ خبرې دي. زه په کلیک کوم یو ځل سټارټ وایي یا مینیو ته وایي. نو دا موږ رد سټارټ دی صحیح ده. نو اوس دلته ګوره شو مور ټایلز ان سټارټ صحیح ده. که چیرې زه په دې باندې کلیک وکړم نو دلته به په دې سټارټ مینیو کې ما سره څه شی وشي د ټایل چې دي دا به نور همداسې ګوره دا غټ شو ما سره. که چیرې زه نور اپلیکیشن دلته راوړم دا ساحه مخکې تر دې ځایه اوس چې ما سره غټه شوه دلته کولی شو موږ نور ټایلز هم اضافه کړو. ټایلز خو ماربلو ته ویل کېږي خو دلته ګوره دا مختلف آیکنز دي صحیح ده. نو دا د ماربلو په شکل دلته لګېدلي دي نو تاسې ځکه دلته ټایل ویل کېږي صحیح ده. او که چیرې دا آف ما نو ما سره به بیرته څه شي وړوکی شي، یعنې بفل چې کوم سیټینګ ګوره یو اندازه وړوکی شي صحیح ده. همدارنګه شو اپ لیست اینډ سټارټ مینیو صحیح ده. نو که چیرې په دې باندې زه کلیک وکړم ما سره دغلته چې آف یې کړم نو ما سره دلته کوم د اپلیکیشنو لیست چې و هغه لیست لاړ ختم شه صحیح ده. او که چیرې بېرته آن کړم نو ما سره به څه شی وشي نو آن لیست چې دی هغه به ما سره بېرته آن شي صحیح ده. ښه شو ماست یوز خدا خو نه دی کوم دغه چې دا دی شو اپ لیست ان د سټارټ مینیو صحیح ده. دغه دی دغه اپشن دی. نو سره زه په سټارټ باندې کلیک کوم ګوره دغه لیست ما سره راغلی صحیح ده. ښه او بل چې دی دغه شو ریسنټلی ایډډ اپس یعنې کوم چې موږ اوسني اضافه کړي وي هغه دې ما سره ښکاره شي. شو ماست یوز اپ یعنې ما چې کوم اپلیکیشن چې زه ډېر استعمالوم هغه دې ما ته وښایي. شو سجیسشن اوکیشنلی انسټارټ صحیح ده. نو دغه کومې وړاندیزونه چې ما ته راځي هغه دې ما ته وښایي. یو سټارټ فل سکرین که چیرې په دې باندې کلیک وکړم ګوره دغه سټارټ چې دی ما سره چې دی دغه دومره سکرین کې ځي صحیح ده. که چیرې په هغې کلیک وکړم دا فل سکرین کې بیا راځي ما ته صحیح ده. همدارنګه دغه شو ریسنټلی اوپنډ آیټم ان جمپ لیست آن سټارټ اور د ټاسک بار صحیح ده. نو ما سره اوپن کوم ریسنټلی چې اوپن شوي هغه دې ما سره دلته ټاسک بار کې شی وښیي شو شي دلته صحیح ده. او بل مهم اپشن چې دی هغه موږ سره د ټاسک بار دی. په دې باندې چې کلیک وکړم نو لاک د ټاسک بار صحیح ده. که چیرې زه په دې باندې کلیک وکړم اوس ما سره چې دی ټاسک بار چې لاک نه دی صحیح ده. لاک د ټاسک بار په دې باندې چې کلیک وکړم ما سره ټاسک بار شه لاک شه صحیح ده. زه اوس چې دی دا انلاک کوم نو چې کله موږ ټاسک بار انلاک کړو نو بیا موږ څه شی کولی شو په دې کې دا اوس لا کم نه دی خو دې کې اپشن راځي موږ تاسې کولی شو دا ټاسک بار غټ وړوکی کړو. ښه زه وګورم چې څنګه چل دی. دا خو آف دی خو یو سمال ټاسک بار. ښه دلته راځو اټومیټیکلی هاید د ټاسک بار اینډ ډسټارب موډ صحیح ده. نو که چیرې په دې باندې کلیک وکړم اوس په ډسټارب موډ کې دی ما سره نو ما سره د ټاسک بار شی وشي اټومیټیکلی هاید شي. نو بیا کله ښکاره کېږي کله چې موږ تاسې دا کرسر چې دلته راولو نو بیا موږ سره څه کېږي آن کېږي. اصل کې دا کار کوي خو دا کله کله زما د کمپیوټر چې دی لږ بوج پرې راشي نو بیا کار نه کوي صحیح ده.
نو دغه وجه ده ښه څه مشکل نشته دی پکې ګوره اوس اتومات چې دی ښکاره شه او چې کله زه په دې کلیک وکړم اوس هایډ شي صحیح ده نو کله به ښکاره کېږي چې کله زه کرسر دلته راولم همدارنګه که چېرې دا آف کړمه نو ټاسک بار به چې دی همیش دپاره ما سره ښکاره کېږي او لاک ټاسک بار دې سره لاک کېږي صحیح ده او چې ان لاک یې کړمه دا به ان لاک شي ټیک ده همدارنګه یو سمال ټاسک بار بټنز یعنې دغه اوس دا په ټاسک بار باندې ما سره چې څه شی ښکارېږي تر ټولو بټن ویلی شي تاسې که چېرې زه دا چیک آف کړم نو ما سره به دا بټن یې چې دی غټ شي صحیح دا ګورې اوس یو اندازه غټې شوې او که چېرې دا چیک آن کړم نو ما سره به څه وشي ټاسک بار بټن کوچنی شي همدارنګه یو سپیک ټو پریویو د ډیسکټاپ صحیح ده دا اصل کې موږ سره دغه ډیسکټاپ بټن چې کومه ده دغه کار کوي یعنې که چېرې زه دا آف کړم صحیح ده نو زه چې دا دلته راولم ما ته به چې دی هغه ډیسکټاپ به چې دی پریویو کوي نه صحیح ده او که چېرې دا آف آن کړم نو که چې دلته راشم ما ته به ډایرکټ چې دی پریویو ښایي یعنې ډیسکټاپ باندې چې څه شی دي ما ته به هغه ښایي صحیح ده او که چېرې دا آف وي نو بیا به څه شی کوي نو بیا به دلته ما ته ډیسکټاپ نشو کوي کله چې زه پرې کلیک وکړم نو بیا به راځي ما ته ډیسکټاپ ته صحیح ده بېرته د دې دپاره چې دلته لاړ شم بېرته به په دې کلیک کوم صحیح ده او که چېرې دا آن وي نو ما ته به ډایرکټ بغیر د دې زه په دې کلیک وکړم یا ډیسکټاپ ته لاړ شم نو ما ته چې دی یو پریویو ښایي چې بېرته د کرسر اخواته کړم نو بېرته ما ته په کوم ځای کې چې یم هغه به راته ښکاره شي صحیح ده همدارنګه د بل دا اپشن ده چې ریپلیس کمانډ پرومپټ وذ د وینډوز پاور شیل صحیح ده نو په دې سره موږ څه شی کولی شو چې د کوم سی ایم ډي چې دغه موږ سره په پاور شیل باندې بدلېږي د سی ایم ډي چې د پاور شیل شی دی دا انشاءالله بیا په آینده کې راځو موږ په دې باندې به بحث وکړو انشاءالله صحیح ده ټاسک بار آیکن آن سکرین صحیح ده یعنې دغه ټاسک بار د ما سره چېرته ښکاره شي دلته باټم لیکل شوي ده یعنې په لاندې ساحه کې د سکرین ښکاره شي که چېرې زه راشم په دې باندې کلیک وکړم او زه یم چې دا لیفټ طرف ته ما ته ښکاره شي نو ټاسک بار چپ اړخ ته راغلی او که چېرې وایم چې دا د ټاپ کې ښکاره شي ما ته نو ټاسک بار لاړه پورته خواته او که چېرې زه وایم چې رایټ طرف ته دې راشي نو دا د رایټ طرف ته داسې کولی شي چې دې نه خپل د خوښې سیټینګ دې کې وکړئ خو بای ډیفالټ باټم وي او باټم ښه ښکاري ستاسې خوښه چې هر قسم یې تاسې برابروي ځان دپاره بل چې د آلویز هاید لیبل صحیح ده همیشه د څه شی وي لیبل یې دی ورسره چې دی هاید وي اوس دلته ګوره دا کوم اپلیکیشن چې دی هر څه چې دی موږ اوپن کړي دي خو د دې په باره کې معلومات نشته دی که چېرې زه دا چیک ته لرې کړم وین ټاسک بار از فول صحیح ده که چېرې په دې باندې کلیک وکړم نو کله ټاسک بار فول شي نو بیا به نه ښکاري او که چېرې فول نه وي نو بیا به ښکاري ګوره دلته سیټینګ ورسره راغلی دلته پریزنټیشن صحیح ده دغه ورسره راغله دغسې نور معلومات ورسره راغله او که چېرې زه وایم چې آلویز هاید نو همیشه به هاید وي او نیور زه وایم هېڅکله نه وي مطلب دا به همیشه ما ته ښایي صحیح ده نو دا ستاسې خپله خوښه چې هر څه قسم تاسې برابروئ او بل چې دی موږ سره دغه اپشن دی select which icon appear on the taskbar په دې باندې چې کله کلیک وکړو یعنې موږ سره د کوم آیکن چې دی په ټاسکبار باندې شو شي لکه اوس تاسې که دېرې باندې کلیک وکړئ always show icon in the notification area صحیح ده همیش د ما ته په نوټیفیکیشن ایریا کې دغه اپلیکیشن د کوم دغه چې دی آیکن د دې ښکاره کړي صحیح ده دا وګوره دومره ډېر زیات دی نو که چېرې دغه هر یو چې ستاسې په کار وي سپیسیفیک نو تاسې کولی شئ دیز نه ټرن ان آف کړئ صحیح ده نو فرض که زه غواړم چې ما ته سره دغه ټچ پیډ چې راشي نو دلته ګوره ما ان کې دلته راغلی صحیح ده که غواړئ آف کړئ نو دغه آف کېږي ختم شي صحیح ده دغه بلوتوت اپشن زه وایم دا دې لرې شي دغه لرې شي صحیح ده او که چېرې زه وایم چې رالی شي نو رالی صحیح ده دغه ځینې کولی شي تاسې ټرن آن اینډ آف کوئ صحیح ده او همدارنګه ښه ټرن سیسټم آیکن آن اور آف که چېرې په دې باندې کلیک وکړو نو دغه سیسټم آیکن د کلاک دی مثلا والیوم دی نیټورک دی پاور دی او انپوټ انډیکیټرز دی همدارنګه لوکیشن دی او دغه نور یعنې دې ځای کې چې ما سره کوم د آیکن دی دا د څه شي ما سره دی آن شي او آف شي صحیح ده ما کلاک آف کړه دې نه کلاک ختم شي صحیح ده والیوم زه آف کوم دې نه ساوند کوم آپشن چې و د والیوم دپاره هغه ختمېږي او که چېرې ان کړم نو ما سره څه شی کېږي ان کېږي نو که چېرې تاسې یو څوک راشي او دغه آف کړئ نو مطلب دا چې ډیلیټ شوي نه دي څه مشکل پکې نه دی راغلی هغه تاسې ان کړي آف کړي دي دغه ځای نه صحیح ده نو دا و زموږ د نن ورځې درس دې وکړئ چې یو څه مو ترې زده کړي وي انشاءالله بیا به مې یاویږو په بل لیکچر کې